بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سینٹر پوائنٹ سره زیم محمد فهیم. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکړ صاحب د 15 ورځو دوره باندې چین ته تللی دی. نن د هغې دویمه ورځ ده او نن سهار دا خبر مخې ته راغی چې د روس صدر ولادیمیر پوټین هغوی هم چین ته راغلی دي او چین کې هغوی هم د وخت کې دي. د هغوی درې واړو هلته موجودګي څنګه ده؟ اب بعد کې خبره کوو. ټوله په خبره دا کوو چې انوار الحق کاکړ صاحب ولې لاړه چین ته؟ آیا دا مخکې نه پری پلان وزټ و او که دا وزټ څه وجوهاتو بنا باندې دوباره پلان کړی شوی دی؟ د سره سره زمونږ چې کوم مشر د مملکت مشر زی کله هم زی د حکومت مشر زی نو د هغې مین مقصد چین نه څه نه څه قسمه مرسته وي، څه نه څه سپورټ وي او څه زړو خبرو باندې یو نظرثاني هم وي. زمونږ سی پیک ټولو نه غټ پروجیکټ دی، په هغې باندې ډېرې خبرې روانې وې. د دې باره کې به هم هلته خبرې کېږي او بیا کیدی شي چې نور نوې چې کوم دی وخت کې معاشي لارې دي په هغې باندې هم بحث وشي. خو پاکستان د دغې دورې نه څه تمه حاصلولی شي او څه لاره پاکستان دپاره جوړېږي په دې به خبره کوو. دې وخت کې موږ سره سینئر تجزیه کار او معاشي ماهر ډاکټر غلام صمد صاحب موجود دی. ډاکټر صاحب مهرباني. ډاکټر صاحب د کاکړ صاحب دغه وزټ پری پلان دی که پری پلان دی نو د دې ایجنډا به څه وي او پاکستان د دغې سفر نه دغې وزټ نه څه تمه کولی شي؟ فهیم صاحب ډېره مننه. د دې وزټ چې کوم دی بنیادي مقصد دا دی زموږ د سی پیک چې کوم څومره پروجیکټس دي او سی پیک بالخصوص په خپله هم د دې ریوایول دي. تاسو به کتلی وي چې په 13 تقریبا حکومت کې او ایون په د پی ډي ایم په یو کار کې زموږ چې اوورال کم د سی پیک د پروجیکټس وو د هغې چې کوم سیکنډ فیز وو، سیکنډ فیز ته مونږه انډسټریالایزیشن والا فیز وایو. په هغې باندې اوسه پورې چې کوم دی هم سیریسلی کار نه دی جوړ شوی. مونږه فیز 1 چې وو هغې کې انفراسټرکچر ډیولپمنټ یعنی روډونه جوړول، د انرژي چې کوم پروجیکټس وو انرژي هم تقریبا ټول کمپلیټ شوي نو خو تقریبا څه حده پورې په انرژیز کې سلیکټډ ډیولپمنټ شوی و. د دې پرایم منسٹر د وزټ بنیادی مقصد دا دی چې زمونږه د فیز 1 چې کوم ډیلی پروجیکټس خاص کر په انرژي کې او وسره په انډسټریالایزیشن سایډ باندې چې زمونږه کوم انیشیټیوز دي هغې ریوایول دپاره او په هغې استکار تیزولو دپاره چې کوم دی دا یو بنیادي مقصد دی د پرایم منسٹر چې هلته کې لډ شي. او چې کوم دې وخت کې سر هلته صورتحال دی ظاهري خبره ده چین چې دی هغه دې وخت کې دا بیلټ اینڈ روډ انیشیټیو خورول غواړي نو په دې باندې خبره کېږي هلته چې څنګه مونږ دا ایکسپینډ کولی شو؟ دې کې بالکل فهیم صاحب بنیادي خبره دا ده تقریبا 3 میاشتې مخکې چاینا چې کوم دی نو په شیان دغه یو ښار دی په هغې کې سنټرل ایشیا ټول ملکونه چې کوم دی دا راغوښتي وو او شي جین پینګ چې کوم دی نو هغې سره په دې حوالې سره کمټمنټ کړی وو. نن هم تاسو وګورئ چې کوم لکه د رشین چې کوم پریزیډنټ دی هغه راغلی دی، پرایم منسټر پاکستان دی. د روډ اینڈ بیلټ چې کوم اوورال پروجیکټس دی کرن د دې 10 کاله تقریبا مکمل شو. اوس د چین چې کوم بنیادی مقصد دی هغه صرف دا نه دی چې دغه سی پیک یا وسره چې کوم سنټرل ایشیا ته دا پروجیکټس رسول دي. تاسو به کتلی وي په 13 چې زمونږه ایران سره چې کوم دی د چاینا آلموسټ $400 بلین چې کوم دی نو اګریمنټس چې کوم دی ساین شوي دي د انفراسټرکچر او انډسټریالایزیشن حوالې سره. اوس تقریبا 13 کال چې کوم دی نو چاینا چې کوم دی سعودي عرب سره هم چې کوم دی نو خپل ډیولپمنټ چې کوم دی وکړل. بل فهیم صاحب زموږ دپاره په خطه کې چې کوم ډېره غټه او امپورټنټ خبره ده هغه دا ده چې اوس په چاینا کې د افغانستان چې کوم قونسلیټ دی هغه هم کولاو شو او چاینا چې کوم دی خپل بزنسز او قونسلیټ چې کوم دی په افغانستان کې دننه هم کولاو کړي دي. دا یو غټ ډیولپمنټ دی چې چاینا چې کوم دی نو په ټول خطه کې یعنی دا بی آر آی چې کوم دا بیلټ اینډ روډ دا موږ سره په نات کې چې کوم دی چاینا سره بیا کیسپین سی، بلیک سی، یورپین سره دیخوا چې کوم دی ترکی سره، دیخوا گلف ریجن سره، ایران سره، سعودي عرب سره او ایون افریقې سره دا تقریبا 147 کنټریز دي فهیم صاحب چې هغې سره دا بی آر آی چې کوم دی ایکټیولی چې کوم دی دا چاینا تقریبا کنیکټ کړی دی. او تاسو وګورئ چې لکه په افریقې کې زیاتر پروجیکټس داسې دي چې هغې خپل ایکسپورټس هم شروع کړي دي. نو ستاسو کوشچن ته راځم دا بی آر آی چې کوم دی دا اوورال چې کوم دی چاینا دا غواړي چې دا صرف خپل سنټرل ایشیا او پاکستان پورې ایکسټینډ نه کړي بلکې دا پوره دنیا تقریبا 147 کنټریز پورې چې کوم دی دا ایکسټینډ کړي.
سر دی وخت کې پاکستان چرته راوړی چې سره وړاندې په ساوث افریقا کې د برکس اجلاس شوی و او هغې کې چاینا دا پروپوز کړي چې په برکس کې سعودي عرب او ایران هم شامل کړي او موږ وکتل چې څه موده وړاندې د ایران او سعودي عرب ترمنځ که کوم دې وخت کې شخړې وې هغه هم چاینا ختمې کړي دي نو پاکستان په دې عرصه کې چاته زموږ خپله غلطۍ څه دی یا نه موږ ته چین بیل ګوري او هغوی ته بیل ګوري لګیا دی د پاکستان بنیادی غلطۍ دا دی فهیم صاحب چې مونږ تاسو له یو اگزامپل درکما د سپیشل اکنامک زون جی چاینا مونږ ته دا ویلو چې تاسو به د سیکنډ فیز چې کوم دی انډسټریالایزیشن والا دا به ایز سون ایز پاسبل څومره چې فیز 1 کمپلیټ شي تاسو به انډسټریالایزیشن ته ځئ تاسو به خپل ایکسپورټ شروع کوئ تاسو به خپل برآمدات په د انډسټري سیوا کوئ مونږ نه تر اوسه پورې سپیشل اکنامک زون چې تقریبا نه دی مثال کے طور پہ رشکای دا د بی جی دا وغیرہ وغیرہ دا اوسه پورې چې کوم دی ډیولپ نکلی شو د هغې بنیادي یوه وجه دا ده چې زموږ په فیډرل کې په پروینشل ګورنمنټ کې کنسنسس نشته دویمه بنیادي وجه دا ده چې زموږ مثال کے طور پہ څومره اکنامک زونز دي فهیم صاحب د دې ډیسیژن چې کوم دی دا پولیټیکل شوی دی دا په اکنامک بیسس باندې نه دی شوی اوس هم چې کوم دی زمونږ ریسنټلی چې کوم دی په سرینا هوټل کې میټینګ و هغې موږ نه تپوس کړي چې د رشکای فیزیبیلیټي څه ده رشکای کې موږ کومه انډسټریز ولګو موږ ته ایز ا ګورنمنټ دا پته نشته چې کومه انډسټري رشکای دپاره امپورټنټ ده او کومه انډسټري چې کوم ده د بی جي دپاره امپورټنټ ده زمونږ هغه هوم ورک چې کوم په کار د انډسټریالایزیشن دپاره هغه هیپ هیزرډ دی هغې باندې کار نه دی شوی نو دا زمونږ یو بنیادي او ما اگزامپل درکړه چې زمونږ کمزورۍ دي تاسو په دې مقابله کې افریقې ته وګورئ موږ سره په افریقا کې سپیشل اکنامک زون چې کوم دی چاینا ډیولپ کړي دي هغې خپل ایکسپورټ شروع کړي دي او موږ تر اوسه پورې انډسټریز نه دي ډیولپ کړي زما تیر هفته چې کوم دی د رشکۍ حوالې سره چې کوم هلته کنسټرکشن کمپنیز دي هغې سره ګپ لګاو یوټیلیټیز فهیم صاحب اوسه پورې نه دي فاینلایز شوي چې یو انډسټري دپاره د پاور د انډسټري دپاره د اوبو دا پروجیکټس نه کمپلیټ شوي نو هلته به انډسټري څنګه لګي نو زمونږ بنیادی مسایل دا دي چې مونږ انډسټریالایزیشن طرف ته د نه تللو وجه دا ده چې مونږ په پولیټیکل بیسس باندې ډیسیژن کوو مونږ په اکنامک ریشنلټي باندې ډیسیژن چرته نه کوو نو سر زمونږ وزیر اعظم خو ځي امریکا کې هلته وینا کوي چې مونږ د چاینا دپاره اسرائیل یو او څنګه چې اسرائیل امریکا دپاره ضروري دی دغسې مونږ چاینا دپاره هم ضروري یو کله پورې به مونږ د دپاره ضروري یو مونږ له فهیم صاحب بنیادي خبره دا ده چې دې ټایم کې دا پکار دی چې دا ریلایزیشن چې کوم مونږ وایو چې دا خو مونږ له په هغې باندې په ګراوند ریالټیز کې کار پکار دی رشکۍ شوه د بیجي شوه یا بل انډسټري شوه هغې دپاره سیریسلی کار پکار دی مونږ امپورټنټ یو د چاینا دپاره او چاینا هم دا ریلایز کوي چې مونږ بالکل یو امپورټنټ کنټري یو د پاکستان یو امپورټنټ کنټري دی ګوره د سی پیک چې کوم بنیادي مقصد دی که نه فهیم صاحب هغه دا دی چې مونږ ګوادر پورټ سره چاینا کنیکټ کړو چاینا چې کوم دی تېره میاشت ایکسپورټ کړی د ګوادر نه بیجینګ ته او په سی روټ چې کوم دی هغه یو میاشت اخلي 30 ډیز اخلي او چې کله ته د کاشغر نه چې کوم دی ګوادر ته بای روډ چې کوم دی ټریډ کوي دا 14 ورځې اخلي نو چای د لپاره دا بالکل امپورټنټ ده چې یار سی پیک او پاکستان زما دپاره امپورټنټ دی خو مسایل څه دي لکه تاسو ته بل اگزامپل درکما اف بی آر چې کوم دی په 2012-13 کې انسینټیوز چې کوم دی صرف اناؤنس کړي خو په هغې باندې پریکټیکل عمل دی نو کړی نو تقریبا 8 کاله وشو او زمونږ ایس بی آر چې کوم دی هغه ډیلی کول هغه پریکټیکل امپلیمنټیشن چې کوم پکارو د ګوادر فری اکنامک زون دپاره هغه انسینټیوز چې پکارو هغه ډیلی شو نو مونږ له به پکار نو ډاکټر صاحب آیا درې دا مطلب دی چې مونږ خپلې وعدې هم نشو پوره کولی او دا ارڅ به مونږ له اوس چلی هم چین چې را دي شي او هغه دو چلی نو هغې کې مسله دا راځي بالکل مونږ په خپلو وعدو کې په خپل پرامیسز کې چې کوم دی هغه کمیټمنټ چې کوم دی هغه نه کوو او دا یو بنیادي وجه ده چې نن چاینا چې کوم دی زمونږ نه خفه دی په کار چاینا خو دا فهیم صاحب چې کمپلین دی هغه به 2030 به پاکستان انډسټریالایزیشن کېږي او دوی به ایکسپورټ کوي ټولې دنیا ته اوس په 2024 کې چې کوم دی زمونږ خو هغه انیشل پروجیکټس نه دي مکمل شوي پروجیکټس چې کوم دی د چاینا د وجې ډیلی نه دي پروجیکټس چې کوم دی زمونږ د خپل پالیسیز د وجې چې کوم دی ډیلی دی تاسو وګورئ کله چې کوم دی سی پیک سنټر اف ایکسلنس جوړ شي کله سی پیک اتارټي جوړ شي کله سی پیک سیکریټریټ جوړ شي هغه سی پیک اتارټي چې کوم دی نو کله یې پرو کېږي کله نه یې پرو کېږي نو مختلف داسې وجوهات دي چې په هغې نه چاینا مونږ نه خوشحاله نه دی مونږ له پکار دا دي چې یو کمټمنټ سره ډیټرمینیشن سره
خپل کور خپل لار صحیح کو نو الا به چې کوم دی نو دا چاینا او سی پیک پروجیکټ چې کوم دی دا به سکسسفولي ادروایز به دغه شان ډیلی وي او نقصان به دا شي چې چاینا به زموږ په لانګ ټرم کې خپه شي بل فهم ته موږ ته نقصان غټ بل دار روان دی چې موږ له فائدہ غوښتل غواړي د چاینا نه د ټرانزیت ټریډ اګریمنټس نه ګوره چاینا چې کوم دی خپل ځان ټول سنټرل ایشیا سره کنیکټ کو د چاینا یو ډېر امپورټنٹ پروجیکټ دی هغه د ګوادر کاشغر چې کوم دی په خنجراب باندې ریلوی لاین باندې کنیکټ کول جی بالکل اوسه پورې فهم سے هغه پروجیکټ باندې موږ فیزیبিলিټي جوړه نشو موږ نه اوسه پورې ML1 چې د سی پیک لکه هغه بیک بون دی ML1 زموږ نه اوسه پورې کمپلیټ نشي بلکې هغه باره کې چې کوم دی غو نیګوسییشن هم چې کوم دی فروټفل نتیجې ته نه رسیدل نو مین پروجیکټس مین امپورټنٹ پروجیکټ به زموږ ډیلی شي او سی پیک په چې کوم دی دغه شان چې کوم دی یو ان سکسسفل چې کوم دی اکټیویټي پاتې شي تاسو سره زموږ بیا چین خپکیږي په دیار سره باندې نو آیا چې کوم دغه دوره د کاکړ صاحب د کې به هم تر افغان اظهار کیږي غوي تا کم از کم کنسرن چې د چاینا کم دی هغه به ضرور شو کیږي او دا به ته ضرور ویل کیږي چې لکه د سی پیک امپورټنس چې کم دی هغه بالکل پاکستان ته موافق دی چاینا ته موافق دی خو فهم صرف چاینا به تر څو پورې موږ سره گزاره کوي ما په خیال ریلایزیشن چې کم دی هغه ډېر امپورټنٹ دی او زما خپل کنسرن دا دی چې پرایم منسٹر صاحب له دا پکار دی چې هغه ګیلې هغه کنسرن چې کم چاینا شو کې پاکستان ته گورننس حواله سره چې کوم دی ډیلیز حواله سره چې کوم دی سکیورټي دغه یو مین کنسرن دی غیر حواله سره چې کوم دی په دې باندې مدو ان چې کوم دی عمل وکړي شي او دا پروجیکټ چې کوم دی دا سکسسفلی کمپلیټ کو ټایملی کمپلیټ کو ادروایز چې کوم دی تقریبا $65 بلین چې کوم دی ټوټل پروجیکټ دی اوسه پورې په کې تقریبا $24 بلین انویسټمنٹ چاینا وکړو خو د دې فائدہ چې کوم دی ان گراوند پاکستان ته په هیڅ نه ښکاري ډاکټر صاحب تاسو په خپل هم د سیستم کې دن نه پاتې لاړ بشي کاکړ صاحب را بشي خفګان اظهار به مو کی خو زموږ چې کوم بابوګان دي هغه خو نه سمیږي هغوی سره به کوي څه مونږ خو دې خوا یو کلاس 4 چې کار نه کوي یا کار نه وباسي نو د هغې هم چې کوم پروسس دغه یو نیم کال دی سو که نوکران ایستیم نشي نو چې کوم دغه 17 18 19 20 کې چې کوم بابوګان بره ناست دي یې سره به څه کوي دغه بنیادی یو کنسرن دی فهم سے به دې وجه چې کوم دی دا زموږ چې کوم SIFC جوړه شو کنه لیکن ارچا خپل پاغه باندې کنسرن دی زه دغه حق کې دایمه چې زموږ څومره دا لکه کوارډینیشن دی بابوګان دی دا به د کې بایپاس شي اوس یو پروجیکټ ML1 دی دا به ډایرکټ چې کوم دی دا کنسرن انټیټی ته راځي او کنسرن انټیټی به په خپل چې کوم دی پاس کوي دوه چې دغه باندې FN بچتا خو زه دغه وایم چې زمونږ فهم سے پروجیکټ چې کوم دی مثال درکوم چې زمونږ یو پروجیکټ سی د فدرل نه کله پروینشل ګورنمنت ته راځي او امپلیمنٹ کیږي نو تقریبا 23 ایجنسی فدرل ګورنمنت ایجنسی پروینشل ګورنمنت ایجنسی او بیا لوکل ګورنمنت ایجنسی او ادارې پکې انوالو دي 23 ارګنایزیشن کې چې کله کوارډینیشن کیږي هغه سکسسفل چرتم ني نو دغه بابوګان دغه سیکریټریان زموږ دغه چې کوم څومره بیوروکراسي ناس سره دغه بایپاس کې دوه لپاره دغه یو سپیسیفیک انټیټی چې جوړه شو ما تخکاری داسي چې دغه تکله شي راشي پروجیکټ راشي نو هغه به سکسسفل وي ادروایز تاسو سره ټوټلی اګریما چې زموږ سیستم چې کوم دی د گورننس اورال چې کوم دی دا ویک دی او دې تک پاتې کیږي نو زموږ پروجیکټ په دغه شان ډیلی وي ډاکټر صاحب زموږ یو بل مسله دا چې کوم دی کې بابوګان بایپاس شي بابوګان بل څوک رامخې ته کی او عدالت کې په کیسو کې هلته نه پیسټې راواخلي او بیا کار چلیږي دا تاسو کوم 23 ادارې یادوي یو خواته لیټیګیشن سره بس کوو بل خواته حکومت خو داوا کوله چې موږ وان وینډو سره سرکړې دی هم په یو ځای کې بار څه کیږي هغه هم صرف وعده وي بالکل وعده دا زموږ د سنگل وینډو چې کوم اپریشن دی اوسه پورې سکسسفل نه دی او د سپریم کورټ یا د عدالتي نظام فهم سے دا یو غټه مسله ده پاکستان کې لکه د پرایویټایزیشن مثال درکم چې کله موږ پرایویټایزیشن طرف ته ځو د سټیل میل اگزامپل تاسو والی نو الته چې کوم دی جج راشي او جج چې کوم دی لکه انفارچونیټ خبره دا ده چې هغه اویر نه دی چې لکه د پرایویټایزیشن باره کې د ډسکاونټ باره کې د کمپاوند ریټ باره کې موږ سره اکنامک څه خبرې کوي خو نه هغه خپل ججمنټ پاس کړي او ټول پرایویټایزیشن چې کوم دی موږ له ودرئ دغه وجه ده چې کله دا چې کوم انټیټی تاسو معلوم واغستو SIFC والا دې کې به چې کوم دی سپریم کورټ او زموږ عدالتي نظام چې کوم دی نو هم چې کوم دی ډایرکټ انګیجمنټ به چې کوم دی نو ختمیږي زه دغه وایم چې تاسو وګورئ اورال پاکستان کې نو زموږ اکثر انویسټمنټ چې کوم دی هغه د عدالتي نظام په وجه باندې
هم چې کم دی نو لکه ودرېږي یا چې کم دی ډیلی کېږي. نو تاسو سره په دغې باندې هم زه اګري ما پاکستان له چې کم دی یو سنګل وینډو اپریشن چې کم دی لکه بیا زه مثال درکړم په راشکۍ کې دی وي چې موږ به ټول چې کم دی د اپریشن په سنګل وینډو باندې کوو. هغه هم 100% چې کم دی اوسه پورې دی نه امپلیمنټ شوی نه ده. نو پیچز کې فهیم صاحب کار کیږي لکه دلته لږ کار وکړي هلته لږ کار وکړي خو یو کمباین ایفرټ سره کنسولیډیټډ ایفرټ سره چې کوم دی انفارچونیټلی لکه په سی پیک په حوالې سره د بی آر آی اورال سکسسفل حوالې سره چې کوم دی کار نه کیږي. دغه یوه وجه ده چې پرایم منسټر صاحب تللی دی هلته کې دوی سره خپل چې کوم دی نو بیوروکراسي ورسره هم تللې ده بزنس کمیونټي ورسره هم تللې ده دوی تللی دي هلته او امید زه دا لرم چې ضرور د چاینا کم کنسرن دی او د پاکستان حوالې سره چې د دې کم خپل انیشیټیوز دی په دې په ډسکشن کیږي. دلته فهیم صاحب دا کنسرن یو دی او بنیادی او بل کنسرن دی هغه دا دی چې دا خو یو په حال موږ سره کیرټیکر حکومت دی بل حکومت چې کله موږ سره راشي آیا دا چې کوم وزټس ته د دې په الاینمنت نوی حکومت سره کیږي آیا نوی حکومت راشي دا پالیسی یا دا انګیجمنت به چې کوم دی نو کنټینیو ساتي. دا یو مین کنسرن د چاینیز خاص کر ایجنسی سره چې تاسو غوړالي تاسو وزټ وکړو خو اسنه که بل حکومت راشي او هغه چې کوم دی نو دینه چې کوم دی نو مطلب لګا ډایورجن کوي. نو دغه مین کنسرن دی ورال چې کوم دی ما تخکاری داسې چې لکه دا وزټ چې کوم دی په دې سنس کې امپورټنټ دی چې دوی دا شو کول غواړي چې یاره او سی پیک زموږ دپاره امپورټنټ دی په سی پیک کې کم ډیلیز دي هغه موږ کوشش کوو چې هغه موږ لرې کړو. ډاکټر صاحب اخرنی سوال لس کاله د بی آر آی وشو کال 2014 نه دېرش ته مونږ رالو کیکونه مونږ کټ کړل تقریبات هم وشو. بل دا دی چې دغه منصوبې چې کوم د سیمټو کار دی د خښتې کار دی هغه مونږ سلو یو چې کوم د سړو کار دی افرادي قوت دی کوم چې یونیورسټیانې ټیکنیکل ایجوکیشن افرادي قوتو سکیلډو خلکو پیدا کولو هغې کې مونږ چېرته ولاړ یو. هغه خو مونږ انفارچونیټلی فهیم صاحب ډېر زیات وروسته یو په الحال د دې وجه دا ده که تاسو وګورئ څومره لږ ډېر مونږ سره پروجیکټس دي په سی پیک حوالې سره مینیجیریل پوزیشن چې کوم دی نو تقریبا ټول چې کوم دی چاینیز سره دي. مونږ هغې له چې کوم دی لږ ډېر خپل ټیکنیکل سپورټ چې کوم دی هغه ورکوو او دا یوه وجه ده چې کله پکار دا ده چې د سی پیک سره سره مونږه چې کوم دی افرادي قوت چې کوم دی سکلفل کو افرادي قوت پیدا کو هغې طرف ته په حال د پاکستان اورال رجحان چې کوم دی هغه چې ډېر لیمیټډ دی. ګوره چې سی پیک صرف دا نه دی چې روډ جوړ شي سی پیک صرف دا نه دی چې موږ سره انډسټریالایزیشن وشي بلکې سی پیک دا دی چې کوم هغه نالج شیرینګ دی چې کوم هغه نالج چې کوم چاینیز سره دی هغه نالج چې کوم دی موږ طرف ته راشي او موږ طرف ته کنورټ شي او د هغې نه موږ استفاده واخلو. دغه سایډ چې کوم دی د سی پیک نالج شیرینګ والا هغه فهیم صاحب لا اوسه پورې لکه ډېر وروستو دی په هغې باندې لا بلحال دوام چړو کار لا هم نه دی شروع شوی. نو دغه یو ډېر امپورټنټ کنسرن دی او ستا د پروګرام په اساس سره به زه هم دا ریکویسټ کوم ګورنمنټ اف پاکستان ته پرایم منسټر ته چې په نالج شیرینګ باندې ګوره هلته یو انډسټریالایزیشن کېږي هلته انجینران پیدا کېږي هلته ډاکټران پیدا کېږي. ډاکټر صاحب او خلکو ته به څه ریکویسټ کوئ وجه زموږ د خلکو هم ته به رجحان دې طرف ته نه دی خلکو له خو فهیم صاحب زموږ ټیکنیکل ایجوکیشن بالکل د دې طرف ته نشته زموږ په اګریکلچر کې چې کوم ایکسپرټیز دی هغه هم بالکل نشته. زه خو دا ریکویسټ کوم فهیم صاحب چې زموږ انګیجمنټ چې کوم دی بلا آنلاین پلیټفارم موجود دی چې چاینیز سره موږ انګیجمنټ کولی شو پکار دا د خلکو سره چې انګیجمنټ وکړي او د هغې نه موږ لرنینګ وکړو. فهیم صاحب بلا داسې پلیټفارم اویلیبل دی آنلاین چې موږ لرنینګ کولی شو په یوټیوب چینل په ذریعه باندې لرنینګ کولی شو که یو انسټیټیوشن ته موږ نشو تللی او هغه چې کوم دی موږ ریپلیکیټ کو خپل پاکستان کې په اګریکلچر کې بلا مثالونه زه ورکولی شم چې هغه موږ سره پاسبل ده خو زموږ خلکو کې چې کوم هغه طرف ته طلب دی هغه هم ډېر کم دی. نو پکار دا ده چې زموږ خلک چې کوم دی هم دغه طلب پکې را بیدار شي ټیکنیکل او ووکیشنل ایجوکیشن طرف ته هم زور ورکړي چې کم از کم دومره شي چې لکه خپل اګریکلچر خپل چې کوم دی نو سمال اینډ میډیم انټرپرایزز چې کوم دی دا خو خپله چلولی شي. ڈاکٹر صاحب جی بالکل بالکل سر مهرباني شکریہ ډاکټر غلام صمد صاحب څنګه خبره وکړه چې سی پیک نه تر اوسه پورې موږ څه فایده وانه غشته سی پیک ډول موږ دومره وغږو چې هغه نور کار هم نه کوي خراب شو خو د هغې فایده موږ څه واغشته هغې کې موږ ډېر زیات وروستو یو او دې کې څوک یو ذموار نه دی چې نواز شریف ذموار و شاهد خاک عباسی صاحب ذموار و عمران خان ذموار و شهباز شریف ذموار و
یا زمونږ عدلیه ذمواره وه چې سم دم سسټم روان که زمونږ اسټابلیشمنټ ذموار دی چې هغه څه پرېږدي نه دی کې ټول ذموار دي او دې کې زمونږ عام خلک هم ذموار دي چې هغوی هم سی پیک دپاره خپل ځان تیار نه کړه. زمونږ هلکان او جینکۍ اوس هم زور لګوي چې یو خاص ډګري وکړو CSS PMS وکړو او بس بیا ټول عمر مونږ مراعات ته ناست یو یا بس بار ملک ته لاړ شو. پاکستان کې نور څه کوو؟ پاکستان کې چې کوم دغه اپرچونیټیز روان دي هغې دپاره مونږ ځان نه دی تیار کړی او دا حقیقت دی چې مونږ یې دپاره تیار نه یو. یو وړه شان دم اخلو. ویلکم بیک. تیر خالی پرز په غزه باندې دغه بمباري شروع شوې وه د اسرائیل لخوا او اسرائیل سره ټول ملکونه دې وخت کې ولاړ دي او چې کوم یو څو د هغوی خلاف هم دي هغوی هم هغسې اوسه پورې مؤثره اواز اوچت نه که سوای د ایران نه او بیا هغې نه پس لږ ډېر لبنان او ورسره شام لږ ډېرې خبرې وکړې او اوس ورو ورو مونږ ګورو چې کوم د انټي امریکا بلاک دی هغه راغونډېږي لګیا دی. نگران وزیر اعظم انور الحق کاکڑ صاحب تللی دی چین تا او پاکستان دے وقت یو انتہائی اہم مسلمان ملک دے دیں څوک انکار نشي کولی. بل خواته هغه په چین کې موجود دی او چین یو انټي امریکا فورس ګڼل کېږي چې د هغوی څخه خاص ښه تعلقات امریکا سره نه دي او بیا نن اچانک الته ولادیمیر پوټین کوم چې د روس صدر دی هغه هم الته راغی. د هغوی تعلقات آلریډي کلیر دي او هغوی هم دا دړکه ورکړې ده چې په کومه ورځ باندې امریکا دغه جنګ کې راننوته نو بیا به مونږ هم ایران سره او شام سره ولاړ یو. دا یو بلاک چې کوم جوړ دی د ایران، د شام، د ترکی، د رشیا، د چاینا، د پاکستان، دا بلاک څومره مضبوط کیدی شي او آیا دې بلاک کې هغه اتفاق شته کوم چې د نیټو په بلاک کې یا د امریکن بلاک کې دی او دغه جنگ ایسارولو کې آیا دوی خپل کردار ادا کولی شي یا نه؟ په دې به خبره کوو. دې وخت کې موږ سره پېښور کې د محترمه بېنظیر بھټو شهید ومن یونیورسټۍ پولیټیکل ساینس ډپارټمنټ اسسټنټ پروفیسر ډاکټر زرمینا بلوچ بھی موجود رہا. میڈم ډېره مهرباني. میڈم څنګه ما ذکر وکړ چې دا انتهایی اهم ملکونه دي او یو بل مخالف ولاړ دي. دا اوس د اسرائیل او د غزه جنگ پاتې نشو، اسرائیل او حماس پاتې نشو، نور ملکونه هم دی کې رو رو انوالو کیږي لګیا دي. دا چې کوم بلاک دی وخت کې په چین کې ناست دی، پاکستان، چاینا، رشیا، دې ته چاته ګوره او دا څومره مهم کردار ادا کول چې دغه جنګ ایسارولو کې؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا ډېر د نن ورځ به زه تاسو ته چې دا ډېر نن سبا امپورټنټ ټاپک دی، ډېر امپورټنټ خبره ده، ضروري خبره ځکه چې فلسطین کې سره باندې دا د انساني حقوق ډېر خلاف ورزي ده. فلسطین یو کمزوری ملک دی او هغې سره که ملکونه کم از کم دومره کاغی له نور څه مدد نشي ورکولی، کم از کم هغې له اواز اوچتولی شي. نو هغې لپاره ډېر اوس کتلي کېږي لګیا دي چې ډېر ملکونه لکه پاکستان، رشیا، چاینا، موږ ګورو ایران. اوس چاینا کې چې کوم کانفرنس دی، سمټ دی، دا خو د بیلټ اینډ روډ چې د هغې چې کوم د سی پیک او د دې بیلټ اینډ روډ هغه د دې نه ریلیټډ دی. خو هلته چې دا ملکونه یو ځای کېږي لګیا دي، د دې ټولو ته یو ځای په دې خبرې باندې اتفاق څه حد پورې موجود دی چې څه روان دي په فلسطین کې. دا د ټول علاقې لپاره ډېر خطرناکه خبره ده او فلسطین لپاره هم پخپله هغې لپاره هم او دوی ټول نه غواړي چې د علاقې کې داسې شي. رشیا نه غواړي، چاینا نه غواړي، ولې چې هغه د مستقبل طاقتونه جوړېدل غواړي چې د هغې علاقو کې دومره ډېر جګړې وار دي او چې څنګه اوس چې کوم امریکا ده هغې میډیټیرین چې کوم سمندر دی هغې کې خپل جهازونه واستول، نو دې لپاره دا نه سوټ کړي د هغې فیوچر پروګرام لپاره. دویم طرف ته دا ده چې دا اوس چې کوم د فلسطین او د اسرائیل پرابلم را روان دی، دا مسله چلی د دنیا بالکل یو صفا ستره دو درې بلاکس کې ډیوایډ کړه او یو چې کوم ډېر نوی شی کتلی کېږي اورېدو کې را روان دی او کتلی کېږي لګیا دی، هغه دا دی چې سعودي عرب اولني ځل چې کوم دی نو مطلب ډېر صفا لفظونه کې رو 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 وی لګیا دی چې مونږ د فلسطین په حالت باندې مطلب هغې خفګان کوي لګیا دي. د اسرائیل د وار باندې د اسرائیل فیور اسرائیل خلاف هغوی ډېر کلاو راغلي دي. جی او دویم دا چې مونږ کتلی دي چې اسرائیل سره هغې هلته د هغې سفارتخانه کلاو شوه،
پر دا ډېرې خبرې مونږ وکړې وروستو محمودو کې خو اوس هغې ډېر صفا او مونږ یو بل چینج ډېر وکړو چې محمد بن سلمان ملاقات مونږ وکړو ایراني کاونټر پارټ سره هغې سره ملاو شو بیا مونږ دا وکړو چې د دې اواز مطلب تاسو وګورئ د مسلمانانو لپاره ټولو نه لیډینګ موږ وایو چې دا سعودي عرب ولې چې هغې کې سپیشل مونږ هغې ته اهمیت ورکوو نو د هغې اواز اوچت شو نو اوس داسې لګي چې بالکل دنیا صفا بلاکس کې ډیوایډ کېږي لګیا ده خو هغې کې مزیداره خبره دا ده چې فلسطین لپاره اوس اوازونه اوچتولو لپاره ملکونه ډېر یوځای کېږي لګیا دي لا پورې دومره اواز اوچتېدل او دومره یوځای کېدل او دومره هر څه اوس دومره هم کېږي لګیا دی نو دا ډېر پازیټیو شی دی امید دا دی چې نور یوځای شي او یو موټی شي دي ټول نو کېدای شي چې هغه اوازونه هم یوځای شي که نه نو هغې فلسطین دي بلا چې فلسطینیان دي هغې ته به لږ مضبوطۍ ښکاره شي او دغه سوال دی میډم زما چې کوم دا اوازونه کوم چې فلسطین سره دي او دومره مؤثره دي چې څومره د هغه خلاف دي ولې چې امریکا UK کینیډا دا ټول دی وخت کې ولاړ دي ایون جرمنی مونږ یورپ ته وګورو دا ټول دی وخت کې ولاړ دي اسرائیل سره نو هغه اوازونه زیات مؤثره دي زیات مضبوط دي که معیشت ته وګورو او که فوج ته وګورو طاقت ته وګورو نو هغه ملکونه او بیا دا ملکونه آیا د دې ملکونو څه زور به وي ولې چې مونږ اسلامي ملکونو هغه به مونږ ډېر کمزور یو دا خو چین او رشیا مونږ سره شو نو لږ ډېر زمونږ آواز کې هم دم پیدا شو او چې به تاسو ته ووایي چې فلسطینیانو لپاره دا خبره چې موږ سره څوک اواز اوچتولو ولاړ دي د هغې زړه تړلو لپاره دا خبره هم ډېره غټه خبرې ځکه چې دلته د اسرائیل چې کوم الاینسز دي د هغې چې کوم اتحادیان دي هغه ټول نه مضبوط اکانمیز دي ټول نه مضبوط چې کوم په پیسو په ویپنز په هر څه مضبوط دي خو موږ همیشه نه کتلي دي موږ دا چې تاریخ هم دا ښیي چې مسلمانانو همیشه ځان نه مضبوط هغې سره مقابله کړې ده خو چې اواز اوچتوي او مضبوط ولاړي نو د الله مدد هم شي ځکه نور مطلب حالات داسې دي چې هغې کې موږ ته صفا ښکاري چې فلسطینیان ډېر زیات سفر کوي لګیا دي خو کم از کم هغې لپاره څوک خبره وکړي چې اقوام متحده کې سبا خبره وشي د اقوام متحده دوه غټ پاورز دي چاینا او رشیا چې دې هلته چې څنګه د سیریا کې دي د US اټیک سټاپ والته سیکیورټي کاونسل کې دي چې ویټو کو خپل هغه نو داسې سبا موږ کتی شو فلسطین لپاره خبره اوچتېدی شي 14 ورځې وشوې دا جنگ روان دی تاسو ته څه امکان ښکاري چې جنگ به بند شي جنگ بندۍ څه چانس شته اسرائیل ته چې ګورو د هغې چې کوم سټیټمنټ راځي پته خو نه لګي چې د هغې فی الحال جنگ بندۍ پلان شته دویم چې کوم هغې نسل کشي را روانه کړې ده هلته په فلسطین کې هم ډېر تکلیف دی خو کېدای شي چې دا غټ غټ پاورز یوځای شي پاکستان دی چې چاینا ده رشیا ده ایران دی نو کېدای شي اقوام متحده کې خبره اوچته شي هغې په ترو سټاپ شي یو امید لرلی شو خو حالات داسې ښکاري چې فی الحال داسې ډېر امید نشته او د UN نه موږ تمه کولی شو UN نه تمه به هله کېږي وګورئ UN نه موږ ته سیریا معاملې کې هم تمه دومره هله وشو چې ویټو شو چې ویټو شي بیا خو UN هم څه نشي کولی هغې ټایم که نه چې داسې قرارداد راشي او هغه خو خیر دا خو تاسو ته هم پته د ټول دنیا ته پته چې د UN 70% چې کوم د هغې سپانسر دی هغه امریکا کوي نو ظاهري خبره ده هغه ډېر اګینسټ خو نشي تللی خو بیا هم ډېر شیزونو کې داسې دي چې موږ ګورو چې اوس هم د هغې چې کوم فورسز دي د UN داسې شته چې هلته خلک مدد له موجود دي په سټریپس باندې هلته نو میډم دې وخت کې دغه غزه کې دننه چې کوم خلک مړي لګیا دي په زرګونو خلک مړه دي دا مرګ ایسارول د چا په لاس کې دي څوک دغې څه کردار ادا کولی شي چې فی الحال تاسو د دنیا حالاتو څه ته موږ وایو د دنیا د طاقت بیلنس چې کم دی توازن چې کم دی نو هغه دومره توازن اسرائیل طرف ته دومره دروند دی چې هغه ډے ټایم د چا
خبره منلو کې هغې کې ما نه ښکاري، بلکې اسرائیل خو نوی پلان هم وکړو چې موږ دلته میپس جوړ کړو چې موږ په دې فلسطین ځمکې باندې به خپل سوسایټیز جوړو، خپل به کوم هاوسینګ سکیم جوړو، څنګه به جوړو، څه به جوړېږي. نو هغې خو خپل پلان حساب سره چلي لګیا دي. خو دا ده چې اسرائیل فلسطین سره که خلک نور ملکونه او طاقتور ملکونه ودرېږي نو کیدای شي که دا لیټ ختمېږي نو کیدای شي هغې نه لږ زر ختم شي، کیدای شي چېرته آواز اوچت شي، کیدای شي ویټو شي. نو امید خو بیا تاسو میډم زیاتره دغه بین الاقوامي امور ګوره، ډیر کسان دا هم وایي چې دې ځله چې کوم جنگ روان دی دې کې فلسطین د پاره زیات کار چې دی هغه حماس په خپله کتلی دی، ولې چې پهله ډز حماس کړی دی ځکه چې کم کسان دوی سره که د دې خلاف نه وو او ورسره هم نه دي، کم از کم یو خاموشه خو وو که نه، هغه د پهله وار د وجه نه د هغوی خلاف لاړل. څه به وایه دا پهلنۍ حمله کم چې تیر خالي حماس کړې وه دا اعتراض صحیح دی چې آغاز دوی کړی دی؟ وګورئ دا بین الاقوامي چې کوم د بهر دنیا چې کوم سیاست دی دا ډېر مختلف وي. دې کې ډېر زیات کانسپیرسیز وي، کانسپیرسي تھیریز وي. دې کې ډېر امپورټنټ خبره دا ده چې حماس اټیک وکړو، حماس سره هغه رنګ میډیا نشته، حماس سره هغه رنګ आवाज چتولو لپاره ریسورسز نشته چې موږ ته تاسو ته موږ ته دا هم پته ده چې که د دې دواړه د فلسطین او د اسرائیل که جګړه نه ده روانه کنه نو د دې امن هم نشته. او اسرائیل تھرو آوټ لږ پینیټریشن کوي، هغه د دې ته رو دیکې ورکوي فلسطین ته رسټو کوي. نو هغې سره خو نه آواز شته، هغې سره خو جګړې هغې په پوټاړو عاجزان کوي، هغې سره نه میزایل شته، هغې سره نه جهازونه شته. نو چېرته خو به هغې آواز اوچتوي. نو आवाज بیا چې دومره فرستریشن شي نو بیا دومره आवाज خو بیا اوچتېږي. نو د هغې شاید ډېرې ریسورسز وي، بهر ملک ضرورتونه یې د هغې اورېدو والا څوک نشته. تاسو میډم د یو ان ذکر وکړو چې یو ان خو ټول ځای امریکا فنډ کوي، خو دوه ادارې نورې هم دي، یو ته مونږ عرب لیګ وایو او بل ته مونږ OIC وایو، هغه هم څه کردار ادا کولی شي؟ عرب لیگ او OIC بالکل کردار ادا کولی شي چې څه ټایم موږ وګورو چې د دې جوړېدو مقصد هم دا و، د دې OIC او د عرب لیگ همدا مقصد او میډل ایسټ پیس مقصد چې هلته امني چې کوم ټایم هغې باندې اوبجیکټیوز باندې خپل سم مقاصد باندې دې کار وکړي او یوځای شي نو دې دومره سټرانګ اکانومیز دي چې دې خپل پیسو سره هم واپس چې څه ته موږ ریبلډینګ دوباره جوړول دوباره چې کوم نقصان د فلسطین وشو هغه وشو خو هغه واپس جوړولی شي، واپس خبره جوړېدی شي. خو دا دې لپاره ډېر ضروري دی چې دوی خپل هغه مقاصد باندې کار وکړي او یو شي ټول مسلمان ملکونه. ډېره مهرباني ډاکټر زرمینا بلوچ بیبي سینئر تجزیه کار هم ده او سرا پولیټیکل ساینس ډپارټمنټ محترمه بنظیر بھٹو شهید ومن یونیورسټي پېښور سره د تعلق دی او څنګه یې ذکر وکړ چې اواز خو ډېر زیات دی خو هغه اواز کې دم پیدا کولو دپاره به یو ځای کېدل پکاري او دا یو ځای موږ ته څه ښکاري نه، یو ځای کېدل ډېر ضروري دي. عرب لیګ OIC که دا وغواړي نو کردار ادا کولی شي، خو کردار به کله ادا کوي خبره دا ده او کله به دا راوچتېږي، کله به مخې ته راځي. دا انتظار فلسطین ته هم دی او موږ ته هم دی چې دغه مسلمان ملکونه په شمار خو ډېر زیات دي خو په طول باندې به کله دوی مخې ته راځي. یو وړه شندمه اخلو. پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو نن تقریبا 6 کاله پس د پاکستان سټاک ایکسچینج 50,000 چې کوم نفسیاتي حد دی هغه عبور کړی دی او دوی دا وایي چې دا مطلب شو چې پاکستان کې ډېر زیات معاشي استحکام را روان دی. بل خواته 2 ورځې وړاندې په پټرول قیمت کې 40 روپے او ډیزل په قیمت کې 15 روپے کمی مخې ته راغی. موږ جی عوام ته ریلیف ورکړ، ډېره ګزاره وشوه. دا غټه خبره ده. ډالر په قیمت کې د 13 یو 100 یو میاشت برابرېږي، هغې کې دننه 50 روپے کمی راغی او ډالر 280 نه هم کم شو. نن لږ سیوا شوی دی خو بیا هم اوورال دې کې کمی راغلی دی. دا ډېر ښکلی نمبر دی، ډېر ښکلی فګرز دي، خو د دې فګرز چې کله سیواوالی کېږي نو ګراني اچانک راځي. مونږ لا په دفتر کې په کور کې ناست یو، پټرول ګران شي او بار بیا هر څه مخې سره ګران شوي،
خو چې کله دا کمې راځي نو بیا دا راځي نه، او بیا زمونږ وزیر اعظم هم درخواستونه کوي، زمونږ چیف سیکرټري هم نن درخواست کړی دی چې تاسو ګراني کنټرول کې او دا چې کوم فایده را هغه ولس ته ورسوئ، او زمونږ دغه ډي سیز هم د قوي دا اټومیټیکلی ورڅه کنټرول شي. څوک دی کې ذموار دی؟ پبلک ایڈمنسټریشن د وخت کې چرته دی او دا ګراني کنټرول کول آیا په لاس کې شته او که نه؟ په دې به خبره کوو. د وخت کې موږ سره پېښور کې د جیو نیوز بیورو چیف سینئر کارسپونڈنٹ شکیل فرمان علی صاحب موجود ہے. شکیل صاحب بہت شکریہ. شکیل صاحب آپ نے کافی قریب سے بیوروکریسی کو رپورٹ کیا ہے اپنے پورے کیریئر میں. یہ ڈپٹی کمشنرز، یہ انتظامی سیکٹریز، یہ کمشنرز، یہ مہنگائی جب آتی ہے تو وہ کہتے ہیں ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہے، پورے پاکستان میں آ رہی ہے، وہ تو ویسے بھی آ رہی ہے، لیکن جب مہنگائی واپس جاتی ہے تو پھر بہت مشکل ہوتا ہے. یہ ذمہ داری آخر آتی کس پر ہے کہ مہنگائی کے بعد جب سستیائی آئے تو وہ لے کر آئیں؟ دیکھیں اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ ذمہ داری جو ہے انتظامیہ کی ہے، اور کام بھی جو ہے انتظامیہ کا ہے. حکومت جو ہے اپنے جو ایکشنز ہیں ان کو انتظامیہ کے ذریعے جو ہے امپلیمنٹ کرواتی ہے. آپ نے اپنے ابتدائی میں بالکل جو ہے ٹھیک باتیں کی ہیں کہ مہنگائی تو ہو جاتی ہے، پھر جو ہے کم ہوتا ہے، اس کو لنک کیا جاتا ہے کہ جی ڈالر کی قیمت بڑھ رہی ہے اور پیٹرول کی قیمت بڑھ رہی ہے تو لوگ مہنگائی کر دیتے ہیں. لیکن جب قیمتیں نیچے آتی ہیں تو جو ہے واپس جو ہے چیزیں سستی نہیں ہوتی ہیں، اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ایک مناپلی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ دکاندار ہیں اور اسی طرح جو ہول سیلرز ہیں وہ جو ہیں وہ پرائسز جو ہے کم نہیں کرتے، اور انتظامیہ جو ہے انتظامیہ جس کا کہ کام ہے کہ آپ نے ایکشن لینا ہے. تو آپ یہ بتائیں کہ 50-40 لاکھ سے زیادہ جو آبادی کا شہر ہے پشاور، اگر ہم اس کی بات کر لیں تو ان کے پاس وہ فورس نہیں ہے کہ جس کے ذریعے امپلیمنٹ کروائیں. آپ دیکھیں گے کہ یہ 5-6 جگہوں پہ 7 جگہوں پہ چھاپے مار لیں گے، ڈی سی صاحب بیان بھی جاری کر دیں گے، لیکن بازار میں جو ہے سستا نہیں کیا جاتا. آپ کرایوں کی آپ بات کر لیں تو کرائے جو ہیں انہوں نے بڑھائے تھے 330 پلس جو پیٹرول کا ریٹ تھا اس اعتبار سے بالکل، لیکن جب اب سستا ہوئے پیٹرول کا ریٹ تو آپ دیکھ لیں کہ جو ٹرانسپورٹرز ہیں وہ اسی جو ہے قیمت پر جو ہے سواریوں سے قیمت لے رہے ہیں. اسی طرح جو اشیاء خوردونوش ہیں ان کو بھی دیکھیں، آپ سبزیوں کو دیکھ لیں، اور جو عام چیز ہے وہ جو ہے وہ بھی مہنگی بک رہی ہیں، اور انتظامیہ جو ہے کہیں بھی نظر نہیں آ رہی ہے آپ کو. جب تک دیکھیں ایک کولیبریٹڈ ایفرٹ نہیں ہوگا، جس طرح اگر آپ دیکھیں تو ڈالر کو کنٹرول کرنے کے لیے آرمی چیف نے جو ہے بیچ میں جو ہے انٹروین کیا ہے، اور ہر سطح پہ یہ نیچے جو ہے اپنا پیغام پہنچایا ہے کہ اس میں جو بھی ملوث ہوا، جو بھی بھلے جس ادارے سے بھی ہو، اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی. اور آپ دیکھ لیں کہ ان کا ایکشن ہوا ہے، اور اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ 10-15 دن میں ڈالر کی جو قیمت ہے وہ 280 سے جو ہے نیچے آ گئی ہے. تو آپ دیکھ لیں کہ جس وقت ایک کولیبریٹڈ اور کوآرڈینیٹڈ جو ہے ڈیسیژن ہوگا اور اس کی امپلیمنٹیشن کرنی ہوگی پوری پاکستان میں، تو یہ سب مل کے کریں گے. ماضی میں دیکھیں شہباز شریف صاحب کی حکومت میں بھی اس قسم کا جو ہے ایک پلان بنایا گیا کہ ہم نے قیمتیں جو ہیں نیچے لانی ہیں، لیکن حکومت صرف ایک اعلان کر دیتی ہے، اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے کام یہ کیا جاتا ہے. تو یہی پورے پاکستان میں ایک صورتحال ہے. اور پھر خصوص کے بھی میں کہ انتظامی طور پہ آپ دیکھیں تو فلاز ہیں انتظامیہ میں، وہ اپنے فیصلے جو اوپر کے ہیں وہ امپلیمنٹ نہیں کرا سکتے. اور شکیل صاحب یہ جو پرائس ریویو کمیٹیاں ہوتی ہیں یہ بھی ڈی سی کی سربراہی میں ہوتی ہیں، کتنا ریگولرلی ان کا اجلاس ہوتا ہے؟ اور جو ہر ڈپٹی کمشنر اپنے پیج پہ روزانہ ایک نقنامہ اپلوڈ کر دیتا ہے، تو یہ نقنامہ یہ خود بناتا ہے یا جو مارکیٹ والے دے دیتے ہیں بس وہی لا کے ڈال دیتا ہے؟ دیکھیں میرا نہیں خیال ہے کہ مارکیٹ سے کنسلٹ کی جاتی ہے. پرائز ریویو کمیٹیاں آپ بالکل کہہ رہی ہیں کہ ہوتی ہیں، اور آپ اگر جا کے دیکھیں تو پشاور کی اگر دکانیں چیک کریں تو ان کے اوپر جو ہے نرخنامہ ہی نہیں ہے. ایسی جو ہے میجورٹی دکانیں ایسی ہوئی کوئی جن کے پاس نرخنامہ نہیں ہے اور وہ بیچ رہے ہیں، اگر نرخنامہ انہوں نے لگایا بھی ہوا ہے گورنمنٹ کا تو وہ اس جو ہے ریٹ کے اوپر جو ہے سیل نہیں کر رہے، تو ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. تو جب ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے تو وہ اپنی منمانی قیمتوں پہ جو ہے اپنی اشیاء خوردونوش یا جو بھی ان کے پاس چیزیں وہ فروخت کر رہے ہوں. جب تک ان سے جو پوچھنے والے نہیں ہوگا، ہم چھوٹے تھے اور ہمیں یہ بتاتے کہ ایک مجسٹریٹ سرفراز صاحب ہوتے تھے پشاور میں، وہ ایک مجسٹریٹ ہوتے تھے اور انہیں پورے پشاور میں جو ہے مہنگائی کنٹرول کرتے تھے اور امپلیمنٹ کراتے. آج جو ہے ہزاروں کی آپ کی ورک فورس ہے،
لیکن اس کے باوجود جو ہے مہنگائی کنٹرول نہیں ہو رہی۔ اچھا شکیل صاحب، یہ جو ڈپٹی کمشنر ہے ویسے تو یہ خود کو ضلع کا بادشاہ سمجھتے ہیں، اپنے پاس تمام اختیارات رکھتے ہیں، ان کے پاس ایک وقت میں 24 محکمے ہوتے ہیں، چاہے وہ ہیلتھ ہو، ہیلتھ کا بھی یہ ہیڈ ہے، ایجوکیشن کا بھی ہیڈ ہے، ایگریکلچر بھی اس کے پاس ہے، ریونیو بھی یہ دیکھتے ہیں، لوکل گورنمنٹ بھی دیکھتے ہیں، تمام ڈپارٹمنٹس آ کے انہی کو جواب دہ ہوتے ہیں۔ آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ جو عہدہ ہے بہت زیادہ بوجھ آ گیا ہے اس کے اوپر؟ ٹھیک ہے ہر ایک بندہ خوش تو ہوتا ہے کہ زیادہ محکمے، زیادہ فائدے، زیادہ اختیارات، لیکن کام بھی تو کرنا ہے۔ دیکھیں چند بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، چند اضلاع میں آپ اگر دیکھیں تو پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے الگ ڈی سیز جو ہیں وہ ایڈیشنل ڈی سی جو ہے لگایا گیا ہے۔ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ ان کے پاس محکمے جو ہیں 2 درجن سے زیادہ ہیں اور ان کے اوپر پریشر ہے، تو یقیناً جو ہے حکومت کو بھی جو ہے اس حوالے سے بیوروکریسی کے حوالے سے بھی اصلاحات کرنی چاہیے، اور ایسے ڈسٹرکٹ جہاں پہ پاپولیشن زیادہ ہے وہاں پہ ان کو چاہیے کہ اختیارات تقسیم کریں، اور جب تک یہ اختیارات تقسیم نہیں کریں گے تو ڈپٹی کمشنر جو ہے پولیو کو بھی سنبھال رہا ہے، ڈپٹی کمشنر لا اینڈ آرڈر کے اجلاس میں بیٹھ رہا ہے، ڈپٹی کمشنر پرائز کو بھی دیکھ رہا ہے، ریونیو کو بھی دیکھ رہا ہے، تو کتنے کام ایک ڈپٹی کمشنر کرے گا دن میں؟ میرا خیال آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ ایک جو ہے ریویو ہونا چاہیے، اور ڈپٹی کمشنر کے حوالے سے بالخصوص ہونا چاہیے کہ ایک الگ عہدہ بھی کریٹ ہو سکتا ہے جس میں کچھ اختیارات جو ہیں ان کو دیے جائیں اور کچھ جو ہیں اور سر یہ جو اٹانومس کرنا ہے اداروں کو، کیونکہ ڈپٹی کمشنر سے اختیار لینے کی کوشش کی تھی گزشتہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے، اور انہوں نے بلدیاتی نمائندوں کو دینے کی کوشش کی تھی اور اے سیز کو زیادہ با اختیار کرنے کی بات تھی، لیکن وہ پھر نہیں ہو سکا، بیوروکریسی بہت بڑا ہرڈل بن گئی تھی ان کے پاس۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، کوشش کی گئی تھی پاکستان تحریک انصاف کے دور میں کہ زیادہ اختیارات جو ہیں وہ مقامی حکومتوں کو دیے جائیں، لیکن اس وقت کی بیوروکریسی جو ہے اس نے سٹینڈ لیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ اس طرح نہیں ہو سکتا کہ انتظامیہ کو آپ جو ہے مفلوج کر دیں اور زیادہ اختیار جو ہے مقامی حکومتوں کو دے دیں۔ تو اس وقت آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم اختیارات دیں گے اسسٹنٹ کمشنر کو، نہیں دیں گے زیادہ اختیارات، تو بیوروکریسی نے جو ہے اس میں پھر ہرڈل کریٹ کیا اور وہ امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکی۔ اور آپ اب بھی دیکھیں کہ اب بھی جو مقامی حکومتیں، جو زیادہ تر مقام آپ دیکھ لیں کہ صوبے مقام کی حکومتیں ہیں، وہاں پہ بھی جو ہے زیادہ اختیار جو ہے بیوروکریسی نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے، اور مقامی حکومتوں کو اپنے کئی کام جو ہیں وہ بیوروکریسی کے ذریعے کروانے پڑتے ہیں۔ تو میری ذاتی رائے میں یہ جو ہے ایسے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ محکمہ ایجوکیشن ہو گیا، ریونیو ہو گیا، جو عام محکمے ہیں ان کو بھی جو ہے ان کو اختیارات ان کے ڈسٹریبیوٹ کرنے چاہیے، اور اگر کوئی میئر صاحب ہیں تو میئر صاحب ہیں یا چیئرمین صاحب ہیں تو ان کو یہ اختیارات دینے چاہیے تاکہ بیوروکریسی سے برڈن کم ہو۔ بیوروکریسی سے برڈن کم ہوگا تو وہ مہنگائی کے اوپر توجہ دیں گے اور اس کو امپلیمنٹ کروانے میں دیں گے، انکروچمنٹ کے اوپر توجہ دیں گے، دیگر جو معاملات ہیں جس سے کہ جنرل عام پبلک جو ہے متاثر ہوتی ہے۔ عام پبلک کو یہ اس سے کوئی مطلب نہیں ہے کہ ایجوکیشن کا ڈپارٹمنٹ کس کے پاس ہے، ریونیو کا ڈپارٹمنٹ کس کے پاس ہے، ان کو صرف مطلب ہے کہ ان کو جو شیخ خردنوش سمیت ان کی زندگی جو ہے وہ آسان بنائی جائے، شیخ خردنوش کی قیمتیں جو ہیں کم کی جائیں۔ وہ اس طرف جو ہے حکومت کی جو نگراں حکومت ہے اس کی بھی زیادہ توجہ نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ ابھی تک جو ہے کسی وزیر نے اس حوالے سے نگران حکومت شکیل صاحب ایگزسٹ کرتی ہے اس وقت؟ آپ کو لگتا ہے یہ حکومت ہے؟ یہ تو آپ نے جو ہے اچھا سوال کیا ہے۔ بالکل دیکھیں کہ اگر ان معاملات کو دیکھیں بس وہ صرف فائلیں جو ہیں آ رہی ہیں اور دستخط کر رہے ہیں اور وہ واپس بھیج رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ فیلڈ میں آپ کو کوئی اتنے نگراں منسٹر نظر نہیں آتے جس طرح ایک پالیٹیشین ہوتا ہے۔ اور اگر آپ پنجاب کی مثال لیں تو محسن نقوی صاحب کو آپ دیکھ لیں کہ وہ ہر جگہ کے اوپر جو ہے فور فرنٹ پہ ہیں، آگے جا کے خود جو ہے کام کرتے ہیں، اڈوں میں جا کے انہوں نے خود پوچھا ہے کہ اس وقت بس کا اڈا کے کرایہ کتنا ہے اور کتنا لیا گیا ہے، خود جا رہے ہیں وہ۔ بالکل۔ تو دیکھیں بات سنیں، یہ آپ کا جو چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے نا، چیف ایگزیکٹو اس کو دیکھ کر کام کیے جاتے ہیں، اور بدقسمتی سے چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا جو ہیں وہ بھی اس جانب توجہ نہیں دے رہے، ان کو اپنی سیٹ کا کچھ پتہ نہیں ہے کہ میں نے یہاں پہ رہنا ہے کہ جانا ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ بیوروکریسی کا جب سربراہ ہی جو ہے وہ اس قسم کا ہوگا کہ جس کو اپنی سیٹ کا پتہ نہیں ہے کہ میں نے آج رہنا ہے یا نہیں رہنا ہے یا میری ٹرانسفر ہو جائے گی، اور وہ جب جو ہے سست ہوں گے تو یقیناً پھر ڈپٹی کمشنر اور کمشنر کا کیا کام ہے کہ وہ جو ہے ان چیزوں کے پیچھے پڑے اور اپنے لیے جو ہے علاقے میں۔ تو شکیل صاحب آپ کو لگتا ہے کہ صوبے میں جو اس ٹائم ایک غیر یقینی کی صورتحال ہے، چیف سیکرٹری کو نہیں پتا وہ ہے یا نہیں ہے، وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ بیمار رہتے ہیں، اکثر اجلاس میں کبھی ہوتے ہیں کبھی نہیں ہوتے
ہوتے ہیں. گورنر کے بارے میں اگر اس کو ہٹا دیا جائے گا, اس کو لمیٹڈ کیا جائے گا, ان کو صرف جو ہے وہ تقاریب تک لمیٹڈ کر دیا گیا ہے, تو ان تینوں جو ہمارے اہم کلیدی رہنما ہیں, ان تینوں کا خود ہی اپنے متعلق غیر یقینی ہونا پورے صوبے کو غیر یقینی میں دھکیل گیا ہے. بالکل دھکیل رہے. آپ دیکھ لیں کہ صوبے کی ڈیولپمنٹ جو ڈیولپمنٹل بجٹ ہے اس کو دیکھ لیں, کوئی صوبے میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے؟ کوئی صوبے میں ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی. ایون جو ہے وفاق کے ذمہ ہمارے اربوں روپے بنتے ہیں, اس حوالے سے جو ہے وفاق سے چیف سیکرٹری صاحب بات نہیں کر رہے کہ وہ اپنا ان سے حق لے کر آئیں. کیونکہ دیکھیں فہیم صاحب, یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ صوبے کا چیف سیکرٹری نہیں لگایا جا رہا. ابھی نگراں حکومتیں اگر قائم ہوئی تو اس سے بھی یہ ہونا چاہیے کہ کچھ صوبے کے جو ہے چیف سیکرٹری کو آپ آفیسر کو چیف سیکرٹری لگائیں کہ وہ اپنے صوبے کے مفادات کے لیے بات کر سکیں. یہ بتائیں مجھے کہ یہ پنجاب سے آئے ہوئے ہیں, یہ چیف سیکرٹری ہیں, یہ کس طرح جو ہے بیٹھ کے وزیر اعظم صاحب کے ساتھ جو ہے کنفرنٹ کریں گے؟ اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ شہباز شریف صاحب کے دور میں ان کو لگایا گیا. لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے خیبر پختونخوا کے 2 افسران 2 صوبوں میں آلریڈی سی ایس کے طور پہ کام کر رہے ہیں. بالکل کر رہے ہیں. آپ دیکھ لیں کہ شکیل قادر صاحب کام کر, اسی طرح جو ہے وہ ہمارے ایک دوسرے یہاں پہ رہ کے گئے ہیں مختلف سیکٹریز کے عہدے پہ, وہ وہاں پہ کام کر رہے ہیں سندھ میں. دیکھیں فہیم صاحب, شکیل قادر خان صاحب کا تو کسی, آپ کو پتہ ہے کسی سے ان کا مقابلہ ہے ہی نہیں. شکیل قادر خان صاحب جو ہیں وہ ایک لائن میں دیکھنے والے اور سیدھے آفیسر ہیں. انہوں نے جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ ساری عمر جو ہے انہوں نے, ایون جب وہ کے پی گورنمنٹ ہوئی تھی تو انہوں نے وزیر اعلیٰ کے متعدد کام انکار اس وقت کیا تھا کہ میں شکیل صاحب جس ٹائم وہ پی ڈی ایم اے میں تھے اس ٹائم سے آپ ان کے فین ہیں, اس کا تو میں گواہ ہوں. بالکل, جس وقت وہ ڈی جی پی ڈی ایم اے لگے تھے اس وقت جو ہے, اس وقت سے میں ان کا فین ہوں. اور اس فین ہونے کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں وہ آپ ان کو کام دیں, وہ اپنے لیے کام جو ہے نکالتے ہیں. اسی طرح آپ دیکھیں آپ کے پاس شہاب علی شاہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ, ایڈیشنل چیف سیکرٹری رہ کے گئے ہوئے ہیں, ان کو آپ لے کر نہیں آ رہے. آپ دیکھیں آپ جب تک اچھا آفیسر صوبے کے لیے کام کرنے والے لے کر آئیں گے تو صوبہ کس طرح ترقی کرے گا؟ اب ان کو جو ہے اسلام آباد بھیجا گیا اور ان کا نام چل رہا تھا, ان کا نام چل رہا تھا اے سی ایس کے لیے اور چیف سیکرٹری کے لیے بھی. لیکن آڑ یہی ہے کہ وہ جی کے پی کے آفیسر ہیں اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی حکومتوں میں جو ہے یہاں پہ کلیدی عہدوں پہ کام کیا. تو میرا خیال ہے کہ جو ایک آفیسر ہوتا ہے اس کے لیے یہ چیزیں نہیں ہوتی کہ میں نے پی ٹی آئی کے لیے کام کرنا ہے یا میں نے این پی کے لیے کام کرنا ہے, میں نے نون کے لیے کام کرنا ہے. یہ شکیل قادر خان صاحب اور یہ ایسے آفیسر ہیں, شہاب علی شاہ صاحب, 1-2-3 اور اچھے آفیسرز ہیں جن کو آپ جس گورنمنٹ میں ملیں اس صوبے کے لیے کام کریں گے. اور میں ایون شکیل قادر خان صاحب کے بارے میں جس وقت سیکرٹری فائنانس سے میں نے سنا تھا کہ وہ کئی مرتبہ جو ہے جب وفاق سے پیسے نہیں ملتے تھے تو وہ اندر جو ہے سخت سانس لیتے تھے صوبے کے حوالے سے. اب ہمارے چیف سیکرٹری صاحب ہیں, یہ جو ہے کئی میٹنگ ہو تو ان کا سانس سخت نہیں ہوتا. یہ بس پنجاب کے بندے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں بس چینیں فائلیں آ رہی ہیں. آپ دیکھ لیں کہ فائلیں جو ہے کہ چیف سیکرٹری آفس میں جاتی ہے فائل, اور فائل وہاں پہ رک جاتی ہے اور فائل وہاں سے پھر آگے جاتی بھی نہیں ہے. بہت بہت شکریہ شکیل سمانی صاحب. ہمارے وقت کی کمی ہے اور سنگائی ذکر اور کچھ زبون گدا درے وانا مشران کہ چیف سیکرٹری دے, وزیر اعلیٰ دے, کہ گورنر دے, اوی پخپلا سوکے باندے دے وقت کی ڈاڈا دی نو بس صوبے دا پارا کلا خبر ہوگی اور نگران گورنمنٹ خود دے وقت کے اجتماع کنا دا جواب بمونگا پتا سو باندے بریک دو. پروگرام وقت ختم دی, جائے ترا کے دا اللہ پامان.